جی تاسو چې غواړې کنه نو تاسو په یو ورځ کې کس کیرو لشي بالکل ولې نه بل بل شي مونږ تاسو چې درکو 48 غنټه ټیم مونږ به نه راتلو بالکل تاسو په ماګه سې سستیو کتا چې به یې ته دلته سستیو کړل جی تاسو لاس ته ماګ نه ټیک خبره حق د د تاسو موږ په کار دی چې د حکومتو کې پیلا ډي پي او سي ابتدا از موږ درخواست دی چې ورور از موږ یې په یار سوګ نه دي او تراش از موږ دا کټ په دې ځباغ پوری پرو دي چې او د کله خلک روتي زما ورور به دا سه کار دی د ډیر زیات ظلم شوی دی دا زما سکر ترور زوی دی او د د انصاف وشي په دغه یو خبره زم د ټولو ما سه ټول د کلی عوام روتي غریبانان خلک روتي حکومت زما په حکومت زغول کوم چې ما نه زما تاسو نه کیار په داسې حکومت زغول کوم ما نه زما انصاف راکیار بس نور خبره خوشره بس نور مچړه زمونږ جوړ جاړي ورور